ضرور وی چیز قرآن قرات نیشم کوله این قرآن دیس مصحف کی نیشم ویل او زید اگوارم چی اجر او گتما او دیدر خلکو سر مقابلو کم کم خلق چی قرآن تلاوت که و یادی و تلاوتو نی که کچر تزید قرآن دی ریڈو نا یا دا انٹرنیٹ نا یا دا کمپیوٹر نا یا دا موبیل نا یا دا کم چی بھائی کیو علم یا یو قاری تلاوت کے اوزے اورم ہو یا دو میں نو ما تا بدا گا عجر ملاوی گیو کنا الجواب دا دینا مخی چی دی مسئلی جواب ورکو دا دی رور دی حمد تا او دی شوق تا او دی مقابلی تا منگم پستیو یو سلی چی قرآن نیشی ویلے ویلے ہی ندی او بیا پوشو دا قرآن پا عظمت بندی چی دا خیو عظیم کتاب دے وزا دا اس پوری دا دین انا خبرو مو بے کوشی شروع که وی چیز مقابلے کم دا آنگ خلکو سر کمو چی یاد کرده و کمی چی یادی و کمی چی تلاوتو نکی ممالا با اللہ جرہ که و کنا کچر تزد دا پا دی طریقی سر یاد کم او دیتا وی دا مؤمن همت اللہ با قرآن کی وفی ذالک فل یتنافس المتنافسون دا دین پا دی کارونو کی و دا جنت تا پار مقابلے که ان کی مقابلے کی اللہ وی او درشان قرآن کی زی پا زی دا امر را گلے دے چی تادیو کئی دے او با لمخ کی شیر دین پا کارونو کی دا پیغمبرانو دا صفت اللہ بیان کرے چی یسارعون فی الخیرات دوی با پنیکیانو کی تادی کولا دیر ملگری منگ دیسی پیجنو پسر زوانی کی دی او دا قرآن دا آخرنی یو صدور پینزی سورتون او تیادی نور والاق واسن وارسی او دیر دا افسوس خبره دیر دا افسوس خبره دا حدیث متوسط یادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قیامت پر روز با اللہ آگا کس تاوی چاہتا چی قرآن یادی اقرأ ورتل اقرأ ورق ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا اللہ وطوی دا قرآن الولا پا خیست طریقی سر الولا سنگ چلی با دنیا کی الوسطو او دا جنت با دروجو کی خیج او چتیگا ستازے آغا زی سر دے کمزی کی جبتا آخرانے آیت ختمے مانا دا شو چیو انسان تا پا جنت کی دوم درجی ملاوی کی سم رجدت آیتو نہیں آیتی وستادا خو خدا اللہ اکبر دا سم رب بدبخت انسان دے چی خوات پتر چی دا جنت درجی ما تا دیری ملاوی کی پا دیرو آیتو نہیں آیتو لس رو بیم نہیں آیتی اسو چوکی دیتا زا لیکن یہ سلیت ہوئے لیشی کہ مزدوری دیر ہو کلے پیسی دیری ملاوی شپا ورز مزدوری کو دیری ملاوی اور ٹیم لگو مزدوری پیسی دیری ملاوی نسوم رو زور ہو لگئی اد دنیا کا سوم رو خوندونے چی دیا اگر ٹول شاہ تک ازار کیا زور لگو لیشی دیر کہ پیسی ہو تو دیری ملاوی دلتا مکار پر ایخو آلتا زمولی آلتا پیسی دیری آلتا زمولی آلتا پیسی دیری او دا دا مرگ پوری دا دقی سوچ روانی چی اسڑی دی خبری مانے خبری شی چی دا جنت درجی دا دیو انسان اچتیگی سمر چی دا دا قرآن آیتو نیاجی او بیام دے طول عمر قل ہو تن خطے او طول عمر دے سورت الناس تن خطے طول عمر دے قل ہو تن رب الفلق تن خطے زیاد پکی دا گی تلاوتو مسئینی شی کولے دا تا حقیقت ہم گولے دیر پکی دا گی تلاوتو منی شی کولے دا قل هو اللہ احد و دا طول عمر چیلی بیموز کرے دارا تواورا وزا دا برا تم طول گڑ وڑو ہوئی حیران شمزو دے خلکو تا او دا سی خکول مطمئن جون تیری ہے دی سی مزیدار دا سی خاندی را خاندی دا سی خوشا لی اس پروائی نیشتی اس پروائی نیشتی دا وز دے حکومتونو دا نیوی نیوی نظامون رویستو دنیا طول تکنالیجی که اس روانه پا دی موبایلو که دا پروگرامون رویتو دا انسان دا صحت پتا بکی لگی چی بیمار دے کنده کمزی که سیگی کمزی که نوسیگی حکومتی اوراق طول پا کمپیوٹر و پا موبایلو جوڑی گرس دا دی دا پارا خلکو چلون ازدکلو آغا خلق چی آغا دا سکول او دا مدرسی پا شام نوی تلی اگوی سرم غ
کنه دیسی نه ازده کری دی اولی ازده کرو دنیا پی ملاوی کی یو سړی ته دا پته چې قرآن زه څومره ډېر یاد کړم دومره به جنت کې مرتبه اوچتېږي او بیا مې نه یادېږي. بیا هم دغه ویره الحمدلله مونځ خو کوو که نه دغه مانځه څه مزه ده ټول عمر قل هو الله احد وی او قل هو الله احد هم صحیح نه او که صحیح وي ترجمې دلی نه درځي او که ترجمې دلی درځي په وضاحت او په تفسیر یې نه یې پوه. په دې مانځه کې به خوند کم ځای راځي او په دې ژوند کې به خوند کم ځای راځي. یو سړی قرآن راوړي دا خبر په شانې ګوري داسې او بیا بند کړي بس زموږ خلک څه درته کړي دي ښکلولو ته د قرآن د ښکلولو سخت شوقین دي او ښکلی غلاف ولا قیمتي جوړ کړه بس یاره وایي چې د عرب ډېر بې ادبه دي ولې بې ادبه دي قرآن جی په المارۍ کې الټه پروت او قرآن دیسې زه منم دا خبرې ادب د قرآن په کار دي خو د ټول نه لوی ادب د قرآن دا دی چې په دې باندې ځان پوه کړي او عمل پرې وکړي. عمل پرې نه کړي یا دی نه ځان پرې پوه کړي نه او ته ښکلی یې هېڅ معنی شو. قرآن خو الله دې لپاره نه یې رالېږلی چې صرف ښکلی وه او قرآن خو الله ډېره نه یې رالېږلی زموږ خلک یې تعویزونو ټاکوان دي تعویزونو ته جوړوه په دې چې ټیم کې ورته قرآن رایاد شي چې قرآن کې وایي شفا ده صرف بوده در تکه یاد ده قرآن کسه ده شفا ده نو تاویز تی جوڑ که میخه ته وروا چه او یا با ده گاڑی تا پروتی و پا ده که حل که با ده ده قیصر کرواله مکه یو سندری موری و بیحیایی بمکه و گناونه بمکه قرآن دیز تا پروتی جی شفا ده بکی قرآن دیره پرهونه ده اب بلو زیر یو که زمان سر ملگره ده پیو مجموعه که او خط تکڑا علیم نی آگا ورکڑیو چی زمان نیکه چی آگا ویس جونده دی وی آگا قرآن ختم کو ملگر ہوتی ویسی سمر عمر دی چی قرآن ختم کو وی دری نیوی کال عمر دی تریان می لگ لگی یادو لگ لگی یادو نینے ختم کو تالی سی چل لیو ری سخ کارون خدا سی که لس بلاک دی بشار آگستی دیوال ماتے غر نڑے ہر سکولیش او چی تو قرآن آخرنی سی پارا سری پیادا کہ یارا بس وخ نہیں بس وخ مشکلی تبی جی دے چی تو پیو غاٹ او دبان دی دے طول دنیا مسئلی دبان بوگو پرتی دی ایسی تشی بانی دی سوکی چی کئی غیر کئی دی 93 سال با عمر کی بڑا سڑا قرآن یادی تا لیسی چل لیتا نیشی آتا والی نو دیو نصیحت رازو دی رور دی مسئلی لی اللوی ولقد یسرن القرآن لی ذکر فحل من مدکر دا قرآن اللوی ما سان کرده نصیحت تا پر سوک بوتی نصیحت واقعی اللوی را سان کرده دا کچی سوک کوشی شوکی دی رور تا منگ دا وایو چی تک کوشش که انشاءاللہ اللہ بیتا تا آسان کی او دارے تمو ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی صحیح بخاری و صحیح مسلم کی روایت تا والذی یتتعتع والذی یقرأ القرآن و یتتعتع فیه یو سڑے چی قرآن ہوئی او جب انخلی زیرمون دیدی بازو دا مطلب دیدی جب انخلی نو قرآن بیا مرالا جب انخلی سمانا دا نورزی وی چی جب انخلی میرالا جی بس زمانگوی جبا بازوی جبا پیڑا شویده و درانه شویده میرالا نا پیغمبروی قرآن وایا ازدکوی او چی جبا دی بکین خلی و هو علیه شاق او دا تلاوتو تر دیر گرانی و او را لہو اجران دو اجران لاور پی اجر دی تلاوت او اجر دی سختی تیرا ولو دیتا خو اجر خدیر ملائی ایو سعی روان قرآن وی اگر تیو اجر ملائی ایو سڑے قرآن ہوئی ان خلی بکی او غریب یو یو آیت پا مخوا یو ودری یو دا یو نتا پوسکے یو دا بل نتا پوسکے دیتا دعا جرا ملائی گی دی رور تا منگ دا ہوئی جا اللہ بدا لڑی راجر ندر کے انشاءاللہ بلا دیو چیز دا یو قاری تلاوت اورم موبائل کی یا پا ٹی وی یا انٹرنیٹ ہر چکی چاوری دی دین ایاد دوما
که په هر طریقې دې قرآن یاد کو، نو الله به دې له هماغه شان اجر درکوي کومو خلکو چې مصحف ته کتلي دي او یاد کړی دي. لکه دی وایي ما له قرآن کې نه راځي، مصحف ته چې ګورم نشم، خو یو قاري چې راوته اورم بیا یې وایم. الله به له پوره اجر ورکوي انشاءالله. اگر که غوره دا ده، غوره طریقه د قرآن د یادولو دا ده چې یو سړی استاد سره کینی، دې کې څه فایده ده؟ تلفظ به صحیح خو دینه ښکل کیدیش خو دې دلته اوس هم متعلم دی. استاذ سره چې ناستی نو استاذ تا ته ستا د غلطۍ نشاندهي کوي. ته د ټیپ نه یادی یا د انټرنیټ نه یادی، نو ته په خپله غلطۍ نه پوهېږې، او استاذ د غلطۍ نشاندهي سړي ته کوي. بل د عالم او استاذ سره چې سړی ناستی د هغه نه سړی اخلاق زده کوي، طور طریقې زده کوي. عالم ګوره صرف د عالم خبرې ګوره درس نه دی، د عالم کړه وړه دم ګوره درس دی. د عالم چې کینی پاسي، عالم چې خبرې کوي، عالم چې په کومه طریقه درس کوي، نصیحت کوي، دم درس دی. نو سړی د عالم نه دا طریقې زده کوي. نو دا غوره طریقه ده چې سړی د دواړه راجمع کړي، استاذ سره کینی، د هغه نه قرآن وایي، ورسره د نورو قاریانو تلاوت اوري، هغه هم یادوي. دا ښکلي طریقه ده. خو که چېرته ورته استاذ میلاو نه شي او دا طریقه ورته اسانه نه شي او په دغه طریقه یادوي چې یو قاري تلاوت اوري د هغې نه یادوي، نو هم الله به اجر ورکوي. الله دې ورور توفیق ورکړي.